سر شواس بیا از ما توبه ده زتا نه راولم را شواس شواس راس په ما پسې را پسې اس دواړه ستړي سر د دا اوبو سه وبیرې دی را سه ولاړې سین داسې دی چې پسه را سه ورک سلو ستا په زبت ودر ودر بیا نه راولم توبه مې ده ورزش کوم وردش سوای همیشه که د ژوند د څه خوند اخلي نو دا پالتو خلک څه دي دا به اګنور کوي د دوی په کیسه کې بلا نه کیږي. السلام علیکم، سهار وختي دی. د یوه دوې ورځې مې اواز هم سره خراب ولو، هغه موټیویشنل ویډیو مې ویډیو جوړه کړې. پسه سي مې دی راخستی دی، شاته ناست دی، هغه پسه دی سما په بند خوشدل خان کې بچاو کړی ولو د الله په مدد باندې. نو روان یم اوس هغه ناورله چې په تېر ویلا کې ما په ډرون شوټ کې راوستلی ولو، نو ډېر خلکو پوښتنه وکړه چې دا ناور چیرې دی. زه هم هغه ناورله په منظرۍ کې دی. څومره خوندور سینون او یاره پسه خو بغارې ولیدی مشوره وه په دا یوټیوب کې خو مونږ سپورټ کوو یاره، بس ویډیو څوک وګوري بس بیا سبسکرایب کوي مې نه سبسکرایب کوي مې زموږ پښتانه بیا درته کور خراب دی چې بل پښتون سپورټ وي سپورټ راک یاره چې څه تنخواه د یوټیوب سره چالو سي بیا به نور ښه خوندور ویلاګونه جوړوم. بس خالي خرچي راسه روانه ده. نو یوټیوب کې سپورټ راکئ چې څه پیسې راچالو سي چې نور خوندور ویلاګونه زه جوړ کړم. همتې دا سپورټ نه راکوه یا سبسکرایب مې کوي. دغه نو د مدرسې دغه نو د منظرې یو غټه مدرسه ده. تاسو څنګه سو چینل مې سبسکرایب کړي، هغه بیل آیکون هم ورسره ووي. نازواني مه کوئ یاره، سپورټ راکړئ، خپل سپورټ راکړئ. په نورو یارانو باید یې سبسکرایب کړي چینل. ستاسو سپورټ وي نو بیا موږ بلاګونه جوړوو. که دغه یې بس ماج وګورئ، سبسکرایب بیل آیکون نه پرولئ نو څه فایده. موږ نور دغه سو چې چورته وایي سړی ماز انسان سي پلیز، زه سب ویلاګونه جوړی پاتو ټیم ځای کوي. او الحمدلله منظرې بازار له مدانې راورسېدله. ما دا بس را روان دی، دا لاره ډایرکټ ځي منظرې بازار له. او زه خپله دورې کارټس بندم. لمر څومره خوند کوي او غرونه څومره خوند کوي، خوندور سین دی ماشاءالله. نو بس روان یم هغه ناورله هلته به یې خوندورې ویډیو جوړه. شا ای چی پسونه دی راوستلی؟ افغانستان پاک جوړ پاک ای دی پسونه راوستلی؟ ها پسونه دی راوستلی؟ نه بابا ها مزدوری کوم. ای دی چیشت دا بسکره ده. شا فورم ده ایسه و بس تاسی بیشم دا چیشت دفترد دا ما تا لارا راشای مولا افغانستان تا بلار بیدیش دلی؟ بس چار ځای چې را باندې ناوخته شو بس سر نه خلاصوم. ښه زه راڼې کاکار یم، بیره نه لرم، د زه څخه لرم د الله څخه. خالي بیره لري هم د الله څخه بیره لري بلې چا څخه بیره نه لري؟ چا څخه نه بیره ولې څه شر غل نه یم، ظالم نه یم، ولې بیره؟ ته څوک یې کاکار؟ زه ترین یم. ها ترین یم؟ ترینان جاسم، ترینان سه خلق ده زبند خوشحاله ایه؟ بس خوشحاله اوست. واو واو بلکن دا جی دلی پا مانده که بدو بسرای چواله ول دلی زا دا لو کوم دا خور واسه نو ډیر خوشاله سړی موله ایسه داسې خبرې وکړې سړی په کیمره کې نه سره وستي انو هغه کاری زب کوری را ورسېدل مسین به وتا سره ښکارا کم خوند ورسی.
دا راته وویل ولې یم کاکړ حکومت ته افغانستان د ډېر ښه خوند راکوي د پاکستان حکومت خوند نه راکوي نو اوس د پاخه ناوره پورې انشاءالله رارسېږم اوس چیرې د لارې چیرې د لوړ به غځېږم ښه بجې دي شپږ لمر دومره تېز راختلی دی پوخ ناور او خالی دی که څه کیسه ده کیس خراب شو ناوره پورې خو راغله مار ته لاندې دی ناور سین خراب سولو ناور چې دی خالی دی موټر به دلې ودروم څه به م راشوه کړم ور به څو به بیا ګورو نو اوس څه پکی راغلی څه راشوس څنګه پسه جم که شباش رازه دی پسی راسه رازه پا ما پسی پسی اوسه دیدی سم زگی بیام راسه راسه همون دی که لالالالا دا پسه نو دیر شده دی تینشن دیر انسان تا نجوڑی بس پس در پسی اوی دی ناور سی دی اخوا تا دی پا درون شد که بیخیر ناوالا دا ششتر آگلی تیر ویلاغ ما جوڑ کرده تیر بیا او گوره دی راس دی راس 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 رازا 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 دا پسه مواره وست نکی بلا ورس پسه نر اولم دا موترم دا مردار بای زیر بالا پسه نه نکی را اولم وز بده تا خواستی که راس نیالت اولار دا بار وارسم ناور بو گورم ناوره لو خدا دی راور سیدلم دا گا ناورو لو پادرون کسی ما راوستلیو حسین داستی چی ناور خالی دی دا ولی خالی دی پا دیمی سر نخلاصیر از ما بخیال چی او بچ دی او باید ناوره ساره ولی دی دایرکت چیلا کری دی گورم داد سیدا بس روانی دی دوری عزیز در درخ کلان دی ناس و لما آگه فات روانی دی سو مار تا گرزی بس وز مار تا پسل ارزم علت شو با و بوزگی دی علت بکشینم در سین سخه با فند و اخلا مای خو خالی دی بیا با بلا ورز گوری چی دی چی دی بی دی خویم دا دی راور شدی رازا رازا بیا دی نراولم راست سم دا اغا لوڑی غنڈی سر داری راشا و سوی دی رازا رازا بزده با خپل تبیت تیلا که خپل چطور پسی راس پسا خپلی ٹکانیه تا راس ایده واشه و شان می در تیشی دی ورس لوڑ در زا وی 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 برده کشینا دیکی که هلو دکشینا بیادی سم زی بیام آشا باش سوخ می ورداغا که مایسی پلتو ستوڑی سولو ای ناور خالیو ناور یا اولی خالی کاری میشتا وزی برتا کار سور دا شاد شو بروانی دالتا بروانی نو وز دادی برتا آغا زارز گی لرالا دا آغا درخت و وسلمرم دیر تیز دی گرمم زیادت دا سایه بو گورم چی آلتا کشینم او بویم دادی روانی دی زمار تا شدی رو برا روانی وی حالا تا ازگی گورم باز بیا با پسو دا ناست شام برا واخلم داگه ازگی ماشالله شخونده ورزگی دی شدی رو بیم را روانی دی چیه نم بچی دی دا ناست ازگی با داگه جور کمه دسته دی دار تا بکشیه نمه آگه ازگی که شدی رو بیم دی دا ازگی دا ناست لپار خونده ورد دیر و بم روانی دی عباز دلیر سوخ پندور دیر بم جور کم پسه بم رای لکم و ببوش شی گه پسه پسه را شواسه بیا از ما توبه ده زتانه را ولم را شواسه دی جم پونه ولی ایده ناس چی برا واخلم و بیگ برا واخلم رازه پسه راس راس پا ما پسی را پسیه سه دوار استریم
انا اوس بالا دکشم سما دې سره روان دي د سین سبب خوند واخلم سفر ته وس ماشاءالله سین خوندور سین دی بس دی لج زګی می سره جوړ کی صدر تراسه هبسه صافه تا ګرځي او بډیر دی داسګی ډوب دی د سیر ته مو بډیر لج نه شابه زبدا تکشنم د سین سبب خوند واخلم سنگ سچیش که هبسه او بشه زم ولا ډیر زیات ته جام اول بوبوش بیا به نور مجلس کوم الحمدلله سو خدا دی لګیا دی و راکی ما خدا ناسز گئی برابر کی داس گئی ډوبم دی او بدی کی صدا دی خوندور سین دی اوس بخښنه م بیا لو تکم کالو زوم سر د دا اوبو سه و بیرې دی را سولاړی دود یا خواته بلاړی موټر او خواته بزیم شور زم می سو ویډیو لا پاته دا ما جوړ کم زمل مرم تی سلو سین دا سې دی سپ سره سورک سلو وس بیا بس ګرځم بیا می توبه د زد اپسونه بیا په موټر کې نه راول وس نو بس ګرځم سس هاي مندو کین نه مال میږي سس سلو سا اس نو نیم نه دی ځان اپسا څه ته وس سړی څنګه ناری اور ولې درته سره ګرمې ده نا وخت هم سلو و زه وګورم څو بجې دي الله تخمات کې څو بجې دي و بجې دي درې منټه بالا دومره زیاته ګرمې ده آیا دې ستړی درته راسه اپسا درته راسه ستا په زبت ودر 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 ايش هاي باخا هاي باخا هاي باخا هاي اسا تاكو مش در تراسا موتر لا درزه يا زما د پلار لا تو بدش تارا ولي زه تبلارس زه دا لوی مخ اوس بیا په نس لګیا سو درځه موټر له درځه هله په غوزي کې به وسخلم وسه پریشانی ټینشن مصیبت هو بیا نه راولم توبه مې ده درځه تا چا وسته لاس ځه نور لاس درځه یو خاطر اس موټر ته دی ورا چا مونږ بیا سر ډیر بس ستړی کم دی کی ته نور واچې لاسونو کپړین په ولړو الحمدلله شانم پراته دی واره به زلا سونه صفا کم بیا به الو تا کوالو زم سین به داسګه د شکارا کم دی بس ستړی سوم بیا نه راولم په بنو کوم چې ما د موټیویشنل ویډیو جوړولې هغه خو مې الحمدلله ټولې ریکارډ کړې اوس به دی وکړم الوتکه به والوزوم لمرم زیات سلو سین څه دی داره قسم دی خو اوس وار په وار سین بوجېږي ولې چې ما اثار ناشته هم نه ده کړې همیشه که د ژوند څه خوند اخلي نو دا پالتو خلک څه دي دا به اګنور کوي د دوی په کیسه کې بلا نه کېږي کې ویلې ته شیطان یې او تاته اوس په خبرېږې کې ویلې ته منافق یې تا ته اوس په خبرېږې چې ولې ته بد کردار یې تا ته اوس په خبرېږې دا خلکو په کیسه کې به نه کېږي دا کچره دي دا پالتو خلک دي دا به د کچرې و ډبې ته ورته سوي دا داسې خلک دي چې نه خپل په ژوند کې سکون راوستی سي نه په یو بل مسلمان باندې یو ښه ژوند د یو سکون ژوند دی خوښ دی الوتکه خو مې راشوه کله دا سین به تاسو کې دی خو په هغه ځګي کې خراب شولو وس مې دای دلې او تاسو کې څنګه ځم به شب یې صفا کم بس بیا دې یې سم موټر نن موټر د خورالم ډیر ستړی سوم د سار ناشته مې نه د کړای جړ سترګې مې بغاری ولی بیا مې توبه ده بیا نه راوله مد یې ار تا خوا ته لاړې په مندو کې ګرځې دې منډې مې سوولې پیدا مې کې
ډیر بس تړی سو او ګرنیم د ویلاګونه بالا ز مازګر وخت جوړومه سار وخت دستی به المر او خزی جدی پته ګرنی سړی چیک نیسه کوی زسی بلاری روان ولم نو یو سړی ول د ځان سره غیدیم بستر چول ول او استاد بیا تلا نه کللی ها لا نه کللی نه چیش کې د سر تلم په دمو چر کې چکوت دا چیش کې دا مش ته لار را شای په کوم لار روان ها لار را شای څه وای و دا افغانستان دی دا پاکستان دی مکه دا دنیا شي کوم وطن شخوند کوي افغانستان کې بس یار په دا چو شخوند کوي نو څه کار ولګو کمز گئی افغانستان ا د شو بلاړ نه بابا په مکر کې بلاړو ته وز دار ته لمبیج لمبیج م لو می کړی نه ته ولمبیج بالکل ولمبیج زدر ته ګورم ته ولمبیج ته ولمبیج ورزش کو ورزش سوا دا وردشت په دا ټول زم قران د تا کاران سره دغه کوي کرکټ کرکټ دی کوي ش ته ولم بیر سره کسم لم بیر سو جوړې خالی دی راخیس نه دا پټای په قران کې مشه لا پاتې نه تا کاټ لرم نو کل لرم اشه لرم نه دی راخیس نه دی راخیس دا په هوا خو ته ولم بیرم یا دلته سیکوټی منځکی ا دا ولاسته او بوګې وړې دای څنګه راوښه د دای خپل نه فکر کوله دا باندې پایښ دی یخې سو کال عمر دې ها سو کال عمر دې ماګه دې پټو کال بالا دې پټو کال کانیا به د خدای پاک چې ګرد په فلمانان دغه کې امين کړه ګنړې واچلا چې وا داش پنځه وای زه سره روانو وردشه کوي وردشه کوي وساده لمبې دی خوشاله ول بس زوین سی افغان دا خستی دی په خپل ځوان کې خوشاله دي نو بس ستای خوشاله دي ځان سره موږ سکو په پر کنډیشن کې ستای خوشاله او سین نن سره ګډوډ دم دی سین نن سره ګډوډ هم دی پلار راته ویلې چې زر به راځي د سیمو بجو پاک ززم پاتاله ار وسه دې ټیم تاسو مو اوشته دې ډیر نا وخت هم سود افسزه ډیر بد ستړي کلم او تی یار ما په یوټیوب کې پل سپورټ راکې بیا زما زړی زما تی جنو زبیا وی لاګونه نه سم جوړو یاله ته سپورټ راکې یار یو سو کوم په یوټیوب کې سپورټ راکې درک سم جام پو سم موږ نه دې نو کای بیا کو فیسبوک په چټک ټاک پول سپورټ سره هغه بیا ورانه کی یوټیوب واره کی داغه څخه حساب منګل کیږي السلام علیکم السلام علیکم و علیکم السلام چی روان یا جی مدرسې په مدرسه کې څه کوي پور مل چل ورتي شا ته څنګه یې شکر دې ته څنګه ونه شکر یا دې ورای ونه کمر دا ورای دې ډیر ستړی کړی ما جی ولی پاس په چکر می به ولی ول پولیس سړی چکر سړی وریان ترکی کې نو خامخه مستړیا جوړی وس د موټر د مردار پیسې د شو کو د غخ مخامخه بل شاده خبره ده د لې شو کې شو شو نه دا چس دا فیس بس دا یو ته خیر کار وسلو نو خو دا سارا سي پوت ستړي ده بل یې وراله اوس بیا بل یې ولا سات مه
شیان چیر زی ای بل زوان خوم شواسو بس ویلاگم اس ختم کوم چینل سبسکرایب کی یار از ما پر سر دی بدر دینا جوړ دی هم کس